هلاك هاكو شهر سكيا هذا علي سيبا علي سيبا علي سيبا يو تمرا دي زي شيخ شانخكاري تاتر عليكم سيشو وي راهور يكا فمخ باندي اوربل شكلت لا راهور يكا فمخ باندي اوربل شكلت لا صفاي كدسترغو نكجل شكلت لا راهور يكا فمخ باندي اوربل شكلت لا صفاي كدسترغو نا كجل شكلت لا پخپل لي وني مين بډير نازي دلا پخپل لي وني مين بډير نازي دلا دزان سره پټ پټ اوجړل شکلت لا راهور يك په مخ باندې اوربل شکلت لا صفای ک دسترګو نک جل شکلت لا پخپل لي وني مين بډير نازي دلا دزان سره پټ پټ اوجړل شکلت لا او زستای ما جانانا او هم تبا می جانانی زستای ما جانانا او هم تبا می جانانی لگیا و غلی غلی ویل چی کلت لا زستای ما جانانا او هم تبا می جانانی لگیا و غلی غلی ویل چی کلت لا او پزر باندی بلها بلها غمون لرل پزړه باندې بلها بلها غمونه لرل خو ماته یې د قصه اوخاندل چې کله دغه دا ازانو ټیل دی بس وی پښتو مې در لماته کړه پخلا مې کړې کنا پښتو مې در لماته کړه پخلا مې کړې کنا او ما اوخاندل جانانه په خندا مې کړې کنا او استایات شي چې پیغام ته په دواړه مخ خکل کړي استایات شي چې پیغام ته په دواړه مخ خکل کړي د زړه په تخت مې کینو لی بچا مې کړي کنا تو مې در لماته کړه په خلا مې کړي کنا ما او خان دل جانانا په خندا مې کړي کنا او استایات شي چې پیغام ته په دواړه مخ خکل کړي د زړه په تخت مې کینو لی بچا مې کړي کنا او پزړه چې می لاس کې هو دو او سترګې نکړې پټې پزړه چې می لاس کې هو دو او سترګې نکړې پټې اے ورک د یار تصویره را پیدا کړې